او ستا دا اعمال ستا رویه ستا فیصله او ستا کار او ستا موجودگی چې دا ټول راغونډه کې نو یا به دی الله قرضداري او یا به ته د الله قرضداري دا سټوډنټ چې هغه سکسس سټوري ما وکړه او بعد کې ما سره ملاو شو ما ته پته ولګره دا شیز ریالټی ده جی ویاسې مې دی بل لخت پام شو چې دی بل لخت مې پام شو هغه بل ځان له شونډو چې چلو چې شکل ته دی وګورو دا زما پوسټ یو دا خو به ځینې سم آیا ته خپل کار په پیسو کې تلې مخلص سونه آیا ته اخلاص را رائټ او لیفټ کې جوړخ سونه راولي نو د خلکو په زړونو کې چې بینک اکاونټ کولاو کو د الله سره دی بینک اکاونټ کولاو شو و دا چوټي شو دا کور ته رااله دا نیاتا کې راته مل یا بای مونږ بنیاتا بای ول پر زه خو نوکر شوم کنه دنیا مې دسه وخ یې خندل چې ته څنګه نوکر شوم چې ته خور کوټه لکی او دا یونیورسل فارمولا د سنن خیم ویلې کې په دې لاس واورې خلکا عقل تقسیم کا زیاتی کی با مال تقسیم کا زیاتی کی با وای استاد جان هغه ټوله کمپنی ما ته پاواله کړه ساړه رانه لاړه چې په دې ارګنایزیشن کې په تیرو شلو کالو کې ستا غوند کردار ما نه دی لیدلې هغه څه ته پاواله کړه بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو نن به جوړو د قدرت سره د بینک اکاونټ یو داسې اکاونټ چې پاغې کې به تاسو کوی انویسټمنت او دغه انویسټمنت تاسو ته فائدہ څنګه درکئ او کدا اکاونټ تاسو بیا په منفی اړخ کې جوړ کئ نو د نقصانات بیا سمره دي د دې اکاونټ د جوړولو سیکرسي صدا او دا چې چا جوړ کړی دی هغه نن رسیدل کوم مقام ته دی مونږ نن په دې موضوع باندې خبره کول دا ډیره زیاته ضروری په دې خاطر باندې غنو چې ډیر زیات خلک تی هغه په ژوند کې شکایتونه ډیر زیات کوي ترقی راته نه ملاویږي وړاندې پرمختګ نشم کولی او په ځای باندې ولاړ یم دشمنان مې سیوا شوې دي کارپوریټ سیکټر دی کاغه هر قسمه سیکټر تاسو راواخلې نو پاره کې با داسې ځینی کسان تاسو ته مخې تراشي خو په دې حالاتو کې بیا په دې ټولنه کې ځینی خلک دي او هغه جوړ کړي دي د قدرت سره د بینک اکاونټ او هغه خلک ربط دومره زیات خوختي دومره زیات نږدې دي چې هغه وي اوشا بس کیږي د ګران محترم علیم شاه خلجی صاحب سره باندې د قدرت په بینک اکاونټ باندې خبرې کوو ستریم شه درته وایم اول خوراته د وایي چې د قدرت سره د بینک اکاونټ د جوړولو طریقې کار څه دی او د دې لپاره په انسان کې د انسان په شخصیت کې خوې خصلت دا څنګه پکار دی موږ جنرالي یو خبره کوو کنه چې تاسو الله لا یو روپۍ ورکاین نو الله بیا د لسو په بدله کې تعالی جی بدلې کې ودرې کې در بالکل دا د الله سره سودا ده او دا د څه سودا ده چې دې ته د انویسټمنت ضرورت نشته دې ته د دې خبرې ضرورت نشته چې تاثر دې په لاس کې سي نو ترې بیا د الله سره سودا وکي خاينه ده ته صرف دا ضرور نه چې تاثر د پیسې وي د پیسو په شکل کې ها د قدرت سره د رب سره د الله سره د اکاونټ جوړېدو ډېر اسانه طریقه ده او په دې اکاونټ کې بیا دوه اسپیکټ سي کستا دا الله سره مثبت اکاونټ جوړ شو نو ابدې مالا مال کی تبه خاور ته لاس کې بس رکھے او کدا الله سره دې منفی اکاونټ جوړ شو یا دا الله قرضدار شو نو ګورې الله پر دې مال نه بخي موږ په دې خپل ژوند کې پدې سکولونو کې پدې کالجونو کې پدې میډیا چینلو کې پدې کارخانو کې پدې دکانونو کې په هسپتالونو کې په کال سنټرو کې چرته چې تاسو نظر وګرځوي مختلف قسمه رویه انساني بیهیویرز او مختلف قسم اټیټیوډ وته منګول شو رویه به تملاوي دا د رویه او استاد شخصیت یو داسې اظهار دی چې دا هم د الله سره ستا یو مثبت اکاونټ جوړي او دا هم ستا د الله سره یو منفی اکاونټ جوړي ستا د رویو په سبب او ستا د اعمال ستا رویه ستا فیصله او ستا کار او ستا موجودگی چې دا ټول راغونډه کې نو یا به دی الله قرضداري او یا به ته د الله قرضداري کدی الله قرضدار کو نو الله پزان قرض نه پری دی هغه یو په ډبل تعالی درکې واپس او په یو بل انداز کې درکې او هغه د سی انداز دې چې به تا حیران کی صحیح
او کنا د الله قرضدار شوي نو په ژوندانه ستا ستا د بچونه په پدې دنیا اوزي په خپل ژوند به تنگ شي تنگ به شي اوزي بدن یا به د بلډ پرشر مریض شي یا به د کینسر وي یا به اکسیډنټ وکي یا به د پکور کې بدمل اولاد پیدا شي او یا به د لور ته زوم چپړه نه ولي چپړه او روزانه به درکره کور ته را لیږي ستړی به دي کی الله منګ چکل یو ځای کې کار کوو په یو ځای کې روزګار کوو جاب کوو نوکری کوو زمنګ دا رویه زمنګ عادتونه دا مانیټر کی ټیک شو څوک مانیټر کوي دلته فرشتي دي ها هغه څه کتابونه دي هغه برې راست ستا ټوټل رویه د دې یو ریکارډ بره دي الله غ ریکارډ ته ګوري هغه دا بنده دا بنی ادم دا کم رویه د مخلوق سره کوي چې ما پیدا کړی او زو سره دا ویاو مینو نه زیات مینه کو نو هغه بیا وایي چې کون چې تاسو غواړی کی صحیح او چې کله الله دا وګوري چې دا ظالم په دې کارخانه کې په دې سکول کې په دې کالج کې په دې انسټیټیوټ کې په دې میډیا سنټر کې د مخلوق سره ظلم کوي دا هغه حق خوري دا هغه سره ویه ټیک نه کوي الله وی چې دا زما د مخلوق صدا کار کوي نو زدي نه بخم زبدي ستړی کوم دا یو اورال تصور دی د قدرت د رب سره د بینک د اکاونټ جوړولو صحیح ما به خپل جون کې هغه خلق ډیر په کم ټایم کې منزل ته ولی دل چې ور ورسېدل چا چې د الله سره بینک اکاونټ کولو کړو او په سکندونو کې مې ولی دل چې الله تعالی مالا مال کړل خوشاله کړل کامیاب کړل او داسې خلک مې ولیدل چې لس کال او شل کال وشو په کرسۍ ناستې کاغذ مخونه نیولې ستړي دي ناجوړه دي په مشکلاتو لیکې دي په پریشانۍ کې دي او ډسټرب دي خوشاله نه دي هر څه ډېر تیر دي خو بیا هم د ژوند نه بیزاره دي ځکه چې دوی د الله سره اکاونټ مثبت نه دی نیگیټیو دی مالې او شاګرد راغی مالا شاگردان راضی پیرنٹس راضی میان دی راضی دا معشوم دے ددن سے جوڑ کو اسٹوڈنٹس راشی گریجویٹ شی سرٹیفکیٹ والی پاخرہ کی سی آف سپارہ راشی سما یو شاگرد دا افغانستان ماتا یو استاد سرٹیفکیٹ میں واغستو وظیفہ میں ونیوا افغانستان کی دا کینیڈین یو ایمبیسی دا دا کنسٹرکشن ایمبیسی دا دا قدرت دا بینک اکاؤنٹ یو یو ایگزامپل در کوم کا ما ته پریکټیکلی وشو دا غا سټوډنټ چې غا سکسس سټوري ما وکړ او بعد کې ما سره ملاو شو ما ته پته ولګره دا شی ریالټی دی دا یو خزانه الله موږ لرا کړی دا صرف زمونږ د رویو په وجه ان لاکی یې موږ خبر نه یو موږ وی دولت غواړي گاډي غواړي بنگلا غواړي سټټس غواړي پیسې غواړي یقینا په دې شی دونه دی الله وی ما در پرخه دی دا خپل نعمتونه په ځان کې هغه غ فرکونسي جوړه کچې دا دروازه درته کولاو کمره غون کچې سره غوړي زما خزانه خو بشمار دي و الله دې د خپل خزانو نه درک ته موږ نه ویلې به چې الله دې د خپل خزانو نه مال مال ک موږ بنو پېدو موږ ویلې چې دا الله خزانه چرته دي ته دا الله خزانه شته تا ګیر چا پیر دي تا خزانه کولاوي تاستا یو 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 اپټیټیوډ غوړي یو اټیټیوډ غوړي دا یو رویه غوړي دا شاګرد ماته یو استاد ماته نسیت وکا استاد جان یګ نسیت کو دریبل د ما د افغانستان د دری سپیکر ډیر شاګرد جی مله کې بچی لاړ شه د رب سره اکاونټ کولاو اوس ما سیشن وکړو رالم خپل دفتر ما رب سره اکاونټ کولاو اوس دالک دې متجسس شو چې د رب سره اکاونټ بینک کې هم اکاونټ کتل دې چې لاړ شه کنه یو لږ روپۍ پکې واچو د سختو کو غوتی ولګو سٹمپ ولګو تا دا لا سره څنګه اکاونټ کولاوي مره کې بچی چرته چرته وظیفه ملاو شوې ده په کم ځای کې چې ناسې سونه تنخواه چې درکې د دې تنخواه نه زیات کار کا وای ها وای بیا مینه کې بیا په دې رائټ او لیفټ کې لګو غره چې تاسو رقم کسانې کې دا غوي یو پینډینګ کاری زولن کاری اغه هم ور لګوا مرسته کوا او مل چې سونه تنخواه درته ملاويږي دا غي ټایم نه زیات کار کا وای بیا نو مل دا کومه تنخواه چې ته علي دا خو بس دا جبته وی جی دا کوم اضافي کار چې کې دا به چرته وي ویا دا به چرته وي نو مل دا به د الله په اکاونټ کې الله ته جمع کیږي نو دا به بیا ماته څنګه ملاويږي نو مل دا به بیا تاسو به چې په دې سچويشن کې ملاو شي چې دا به تاسو حیران کی هغه دغه وخت لا په دې کې یو خاص ټایم تیر شو ماته مې دلته سپروایزر دې زموږ په دې دروازه ولاړې
اکثر لچ ماسه سوق ملاوی غنو یو جی یو اتنٹیکیشن من لگولې پلانې راغله پلانې زینو پلانې کس ملش راول راولې اذان سره افغانستان یو بدري پټیم راغستې فرو چې دا مې پښا را چولې په تور خم راوړېدلې مو خولې خولې دې اجرالو سره کیناس تا څنګه خې ته په طبيعت شدې برابر دې خدې اوکي څنګه بچیا وظیفه دې څنګه چلو شو وې કહاني بدله بل څه چلو شو وې تر ته ویلې چې د الله ته اکاونټ کولاوک او چې لاړم په وظیفه مې ولګې دا د کینیډي نیو کنستراکشن کمپنی جی او ماته یو افس ویلو شو ټلیفون راته پروتو مخې ته کار مې داو چې سونه کنټراکټر راځي سونه شګر راځي سیمنٹ راځي سریا راځي سونه سامان سیستم ته راځي د دوی سره د کمیونیکیشن دری لینگویج پښتو لینگویج دا به زما کارو بیا به مې انګریز ته په انګریزي کې ویل چې دا دا کاته وشو زما سره په ډپارټمنټ کې رائټ کې یو فینانس افیسر و د به فینانس مینج کولو فینانس چې سونه روپۍ رالې سونه لاړې زمونږ داسې یو یو آفس و داسې روم ټو روم او د بل اړخته چې کوم ایچ آر کم چې هیومن کیپیټل مینج کوي سونه مزدوران به په کار لګي سونه ګلکاران به په کار لګي سونه ایکسکیویټر به لګي دا د ذمہ داری کته پهلو ورځ مې ولاړم دفتر کې کېناست گڑی تم وہ قتل ٹیم میں پورش کار رہا تھا پرو تو یہ گھنٹہ بھی اضافی کارو کو دادی خوانے میں لاڑو غیب شدہ بلم غیب شو یور آواز کوئی سنگا چل جائے ٹولش بابا کی نہیں مال چنا پتہ لڑکی میرے استاد میں رہتا ویلی چاہتا گھنٹی ڈیوٹی کم تنخواہ آخ لی یا دو گھنٹے اضافی کرو بل اور سیرا شو بل اور داسے شو چی دکھوا تھا کس لور لما غسا کی نا سمجھ تو سنگ خی دا کم زئی د بل ورلم کم زید څنګه خی وای دوانو ته مې ویلې چې کستا تاسو سکاری ماته ویلې شي ما و تاسو ماته ویلې وای دا دې چې سبا شو یو رات فایل کې غوښته دا ټول فایل د حسابي کول د رجسٹر راته کولاو وای بل رالو غره ته یو بل لیست کې غوښته دا پلانې پلانې برشه د بازاریو لګې دا به سی ولیک د د کارم کوو د کارم کوو او غړې ته ګوره چې د رب سره مې بینک اکاونټ او دا مې نه ویلې چې ما ته کومه تنخواه ملاویږي خو ما ته خپل کار ملاویږي تا راته ویلي استاد استاد ابل استاد خو تا راته ویلي نو چې خپل کارم کوو دا رایټو د لیفټ کارم کوو ما دوه دوه نیم کاله کنټینیوسلی د رایټ کارم کوو د لیفټ کارم کوو خپل کارم کوو د کار نه مې زیات کار کوو او دا مې نه ویلې چې ما ته خو تنخواه د دې نه ملاویږي ولې تا راته ویلو استاد چې کم کار کې دا غي معاش تا ته زی دا کم کار معاش تا ته نه ملاویږي دا زی د الله اکاونټ ته نو زه پته مم چې الله به مال دا کله راکړي خو زما یقین و چې استاد راته ویلو دا به کیږي چې رائټ سره به کې نه استعمال ته پولیټیکل جلسی و پروفیشنل جلسی به سوري غیبت به روزانه به په سر دړو کله به نیا مړو کله به چا چی مړو کله به لیټ راتلو کله به دا خپې روچته کې په آفس کې کله دسی په ټیبل به کسموسی خوړلې وي ګن به پروتو د ټیبل لاندې نه به کاسه پرته و د درې ورځو ګندا ستړي وو کدی بل لبره لم د بخپلې کښالې وي داسې اړه چاو دی داسې نکټوان داسې ګدېړاګان او داسې د اکبر باچا لټان چې په جهان کې وو دا په رایټ او لیفټ کې وو دا په تنخواه کې وو دا په ټیم کې وو دوی به جنگ کوو دوی بل ټیم پورا شو دوی منډا والا دوی به تنگ په دې کار کې سټرس بو غرض به کو دوال به کول ټکول به کول جنگ به جوړو په کوم نه کې به دن پولیټیکل یو سیاست کول ګروپ بندی به کولا او چې مالک ورالو نو د مالک مخې ته شي خوش آمد او چې مالک بلړو نو دا به بیا جنی دشمنو دا یو رویه مې دی خو یو رویه مې دی خو خپل کار کې به نه لګې وای زمون یو سوپروایزر زمونږ درې درې وړو تنخواه چې راغونډه کې دونه تنخواه دا غو او زما د شوی ټول دوه کاله دا رایټ سایډ کې چې ناستې دا پنځو کالو نه ناستې دا په لیفټ کې چې ناستې دا اتو کالو نه ناستې دا د دې مقامی خلک دي زه د دې مقامی سړی نه یم زه د کابل یم ٹھیک ده کورونا راله زمونږ مشر مړ شو اچھا مړ شو خو انګریز هغه په ډپارټمنټ کې دننه یو لیست جاری کو چې بای د دا د ګل مرجان یا د زید رحمان یا سم نومو ایکس وای زد یو نوم ورک د د په ځای که په تاسو کې توانی په دې موجوده سټاف کې په چا کې د ایبیلیټی چې د دې ونیسي نوم راکړي یا ټیسټ تر میدان ته شي ته ما اپلیکیشن راوست او کاغذ ټک ټک دا و زی اپلیکیشن لیکم په دې شک مې ځان ته وکړل او یو یو راځو چې دته ګوره
جمعه جمعه دې نه دی شوی ستا ټولې دوه ورځې نه دی شوی ته جوش دا خو زما دی زما دی خو ښه په یره یره مې در سره درخواست ولیکو چې دا څنګه مخلوق ته ټول عمر کارونه هم کوو منډه تړلې هم وخاو ته دوی غم هم په خپل سره لو د خدا سترګې داسې سرې کړي وایه سمې دې بل لخته پام شو خو چې دې بل لخته مې پام شو هغه بل ځان له شونډو چولې چې یو شکل ته دی وګورو دا زما پوسټ دی تا خو به ځینې سم ته څوک یې وروره او زوی ته څوک یې هسې چرت مخرابه دی ما پوسټ وروره ما ته کاله وشو سر دې په خلاصېږي وې زما په دې خبرې کې نو چې درپ سمې بینک اکاونټ یو قدرت پسند اسه چل کوي وې بس کاغذ مې جمع کوي دوی مې اګنور کړ هغه انګریز انټرویو لرو هغوی چې کوم تپوسونه وکړل هغه انګریز په ټرانسلیټر بینګ ټرانسلیټر چې دی کې څه څه کېږي په دې کې تپوسونه وکړل مې خپل فیلډلو جوابونه مې ورکړل انګریز په فاینانس کې تپوسونه وکړل چې فینانشیل میټرز به څنګه ګوري کوم سافټویر به استعمالوي کوم رجسٹر به استعمالوي ډیټا بک کیپنګ به څنګه کې رائٹ سائڈ کی چکم ہیومن کیپٹل دے انسانان دی مزدوران دی گیلکاران دی ایکسکیویٹران دی دوی بسنگ ڈیل کے دا سوال او چاک دا سوال او چکا دا سوال او چکا انگریز میں ہینگ ہوئی اب اس انگریز دے سخطوں کو اگا پوسٹ مالا رہا دا مشر شو اچھے زم بچر شو دا دو بلو شو بلس یو خو پاگا ٹیم دا دروازی للتا ورگڑ پا غلط ہوئے تو جی تب از مانا کارو کی دلتا اگا بل ویلی چھ خا سا غٹو لی دو رزی شوی چا کم کردار چې د قدرت سره بینک اکاونټ کولاو کو دا رات او رات امیر شو د رات او رات بیا مونده او چې کم په نیگیټیو بینک اکاونټ کې دا ناشته په دې کورسای ناشته سا کله چې دا الله سره بینک اکاونټ کولاو شو ډیر سره به کامیاب کیو چې دا الله سره د بینک اکاونټ نه ناشته سا په دې کورسای وای دوی بلوا شو یو لاندې لاړو مزدورانو راغونډ کړل احتجاج وکړو کمپنی کې دوه ورځې هړتال شو او بل چې کوم دغه د سختي مسختي شروع کې یو لاله شو بل لاله شو یار جمعه جمعه مار دیني شوې د حق زمون کې یو رښتیا هم حق د دوی کې انګریز پریشان شو دی انګریز ولې چې تراش انګریز دفتر تر وغه خو دفتر کې کینا سم انګریز راته وی چې دا خبره خټیک تیار ستا خو هړلی دوه کال یا درې کال چې څونه ټایم هم دی دا کې دا سب تسن پویږي تسن پویږي ته خو راغله په دې پوسټ ته په دیم پویږي په دیم پویږي همار تل چې استاد مې نصیحت راته کړ استاد مینه سیات را تکړه چې دا رب سره بینک اکاونټ کولاو او انګریز ویلی چې دا کوم بینک اکاونټ دی او مور ویلی چې استاد مې راته ویلی چې دا لاسه چې بینک اکاونټ کولاو کې هغه دې ته وی چې خپل کار سره تور سو او اضافي کار مو کو او رائټ اف لفټ کې دا چا مدد کولې شو وکا او شکایتونه مکو او کمپلینټ مکو چې په کوم حالت په دې راضی او شو په دې چهره لک سمایل او دا چا بد مغوړه دا چا خپل مرکه او انګریز حیران شو ورته ویلی چې ته دا نر بچای ودی کې دوی احتجاج وی هغه پوسټ مې په خښو او دی فهم په خښو او دی ورځ دوه انګړه دومره وکړه زما شو چرته دوه کاله او یو سړی د کوم نه مشر شو الله تعالی به ریوارډ هغه په کوم شکل کې ورکړي او چرته اته کاله وو کاله کنفیوز یاد ساتي په کوم پوسټ مې چرته مچې په کوم کوم نه کېم چې سم ستاسو پوزیشن دی اوم دلته نه به الله کامیابی بل لار نشته صرف د خپل رویو اٹیټیوډ پرسنالټی په وجه کله هم په یو ځای کې د پیسو په مقابله کې کار مکوي چې ماته پیسې سونه ملاوي قدرت تعالی او خزانه بل در کوي هغه بل خزانه ګټلې کیږي په دې چې ستا رویه د کار مخې ته څنګه ده آیا ته خپل کار په پیسو کې تلې مخلص سونه آیا ته اخلاص را رائټ او لفټ کې جوړخ سونه راولې نو د خلکو په زړونو کې چې بینک اکاونټ کولاو کو د الله سره د بینک اکاونټ کولاو شو اسانه فارمولا زه خپل استوري درته کوم د 2002 او د 3 خبره ده جی زما عادت ته زما الټه شی د سره خوخمه زه چرته لاړ شم کدا شی د الټه زمه دای سیده کی ما جمعه ته تلم ما بچه پړی سیده نه کار کې سکار هر هغه کار کې به مې کار او کم کار به الټو د بچپن نه عادت په لیول 3 کې مې سبق ویلو د انګریزي او انګلیش لانګویج انسټیټیوټ زمو په علاقه کې او زه بتلم او پدې کې او چاچا او په دې اکیډمۍ کې سهار کې سکولو دوه بجو نه پس پکې اکیډمۍ و او دا چاچا دی کټو دا دغه شیو لګه په دې دا سټوري می چتو کا رائټ او لیفټ والا چې تا په دې ستړې غونته کې او سار به د سکول تیر شو نه د سکول چې ختم شي دی کې د سکول کې دنه ورکوټه بکاله و اسی ورکوټه غونته کې ټک شاپ پکې و دی ماشومان په پاپړې ما پړې خولې غندونه بډېرو کلاس روم په غندو ته به صفای نه کول او زه به چې د اکیډمۍ تراله مو د کلاس روم کې بکې نه سم دا کند به چې پروت دی به خوند نه راکو
هغه د نور بچي ودل را لمو قاضي سي داسې یو کراکول به چولې داسې ګیره به ګیره لبه نکري دي ورکړې وړې خسته سړې او چشمه به چولې د بده اکیډمي چلول د بده چاچا ته ډیر ویلې دا کار کاوه خو هم پړد فضول چاچا د سي ضعیفه مو خصوص هغه را لمو بس کتابونه کې دلته په یو ټیبل باندې پالته یو ورکوټه غونتې سی درې واشرومونه جوړو پای کې یو بالټه پروت او احساس کې به پکې راتله لړک شو بس یو بالټه راډک او بل راډک او بل راډک او بلډینګ مې ربر نه روا سو داسې په پاک کوله که شیشه او لن کوشتم کتابونه مې راغ دلو کلاس روم ته ورنه بلډینګ مې پاک اګه دا غرالو پرنسپل رالو کادي سي ارانو دا غرالو مې اوس نو مې لک سما وینو ا پرنسپل رالو اچرالو بلډینګ ته کوئی بلډینګ چا پاک کړه الا چاچا ته دا چا پاک کړه وای غدې کنه مشروع غونډې و ده ازه بوت دی کلاس روم زمنګ د سوچ د شیشه و دینه مخامخ په دغه دفتر د سوي زوړ غونډې شیراټ گاډه و ده گاډه را دنو خو زه سوي مرې زم چاله کنه کار نو سکار او ته فیس ورکه ته څه بک لره دې ستا سکار دې د صفایز او زادت اوس الله تعالی چې کله ستا د ژوند په ځغله کری کنه تغید پر تنه پیسې نه وړي ډیر زیات ینګستر زمونږ په دې تمري چې دا کار په پیسو کې بغیر د پیسو نه کی په دې نیچر کې په دې سراونډینګ کې داسې پلسز دي داسې فریکوئنسیز دي داسې لیرونه دي چې هغه مثبت لیر چې تر ونی سي نو هغه هم د دولت یو را مټیریال دی یو خام کچا حالت ته داږي اب ته پهلا جنریټ کې د جنریټ کې دوه لپاره خپل پرسنالټی ټایپ جوړه د خپل شخصیت کې بدس یو کار کې چې ببل چا کې نه اوس د لکان خو بټول راتلل کنه جی د چا دغه پوستکو ته خیالو د مالټو دی پوستکو ته چا خیالو د چا د پاپړ د پاپړ د پلاستک ته چا خیالو نو کنه د ګندونو ته خو چا خیال نه کنه اوس ز په لیول 3 کې یو سټوډنټ زما غټو لصفای کوم اوس دا د پرنسپل دا غاډه را لور دی اپا دی شکیو تا دا گورم پرنسپل لال اوز دا دی منظور تا وی چاچا را صفحی تا کڑی او تا اینا وی دا دا یو مشروط تا دا کلاس کی ناز اوز پرنسپل گاڑی نرا کشو دا خپل دفتر تا لال اپا دی که دا چاچا پا گوڑا خوابا ما پسی را لو دروازی تا راشا غاڑی دی کلک توشی سخت دریدو سوی ریدو ما شو ممیم اپا سرا لیم وی مریدو اوز دفتر تا رنو تو دی دفتر دی شیم اخت ولانم خوٹ تسامی واغستا یا الله خیر کی اوس ما زین کی داری چې دا به ماتو چې د مشروط بچی ستا سکارو چې دا دې پاکولو هچې زرا له مو داسره یو ماته اجو بچا بیٹا اجو یہ بلڈنگ اپ نے صاف کی دا بلڈنگ تا پاکو دا صفائی تا وکړه ماته لا وی ولې دی وکړه ملا او زما د خلینو وته چې دا صفائی ما وکړه زه د دې ماش نه غواړم بس زما عادت ته چې هر الټا شي ز سموم ز چې چرته لاړ شم ز دې ته نه ګورم چې د دې ما ته سر ریوارډ ملاوي کی ګوره زمنګ ینګسترز هر یو کار الکې چې په بدله کې سوي کله کله به کار کې بدلی ته بنه ګوري دا د قدرت بینک اکاونټ دا الله وي ما خزاني در کړی چا بیا نه پرتی دی راغونډې کانو همیشه چې کله ته دا وې چې هر دا کار کو ماته بشه ملاويږي نو قدرت وي چې ښا په هر کار کې سوي نه ځینې شیدونه به قدرت تعالی درکې نن د دې انسټیټیوشن په زرهاونو په لکاو شاګردان دک دوه بالټي دوبو چې دا بلډینګ مارا پاک دا پرنسپل ماته وي داده دی ولې پاک بل عادت مې دی الټا کار مې خوښ نه دی زه هر الټا شي سموم دې ته نه ګورم ریوارډ به راته سمېلاويږي جی پاتې بچیا تفکر کې ملزه لشکری دښمنه وې دا څه ته وې ملزه سره ډوړې خره مو سار سکول ته زم نور سم ما ته کار کې ملا وې ما ته په دې افس کې د پیون ضرورت ده ما ویل بس ته کېم زه به زه تیار ما دې بوچې سبا را راځه و دا چوټي شو دا کور ته رااله په دا نیاته کې راځم لیا به مون بنیا ته به ویل بل زه نو کر شوم کنه نیا مې د سیمو سکانې وخ یې خندل چې تاسو نو کار شو بچی ته خور کوټه لکی ما تل نه کرا وای دا سي چلو شو ما ته یو بچی خیال کو چې پر دې مال لا کوته وې نه سي یو بچی خیال کو چې دروغ نه وې یو بچی خیال کو چې غلط نظر استعمال لکی او بس دا لاړه مې اشنغری کې د 3 کروڑ باندې
ودل دیو کبابیانو دکانونو دی دل دبدل لرگی او کورسای ودل دبیو ماما ولاړو دبد یختو جوړ کړه لفوجی کټه ودا یختزان لسام کا مزیدار تیار کا سار لارج تاسو یو کینو کوي کنه دغه سړی دغه پرنسپل د دی پرنسپل نه په دغه دفتر کې چې د ماته خپل کورسای سره خوا کې او کورسای وړ کې خو ته بدل تناسي ما چې کوم لرننګ په هغه ټایم کې وکړو دا اوس چې ز ټاپ منیجمنت کوم دا دغه سړی برکات دی دا پرنسپل خپل ټیچران څنګه ډیل کوي دا پرنسپل پیرنټس څنګه ډیل کوي دا پرنسپل خلکو سره خبرې څنګه کوي دا د موبایل استعمال څنګه کوي دا اخبار څنګه وي اخبار ما ته یو خزانه د دغه سړی د شخصیت نه ملاو شو دا غې په بنیاد د ما امارت ور دي نن به د ادارې نه وي کده دغه سړی دا یو عدد چې د نیوز پیپر ویلو کده ما ته نه را لګیدل امنګ څه وایو زه خو نکو او که زه کوم مال به څوره کې او که کوم نو دونه به کوم چې څونه راکه زیاتې نکو خواري ور مې دې ماته په ځای ولاړې والله دې والله هی کده نشتکه ستړی وای د به اخبار ویلو دغه یو ټایپ ماشين پروت یو ټایپینګ ماشين موجوده اسی هغه اوس پر بره نه دي یره دا کم از کم یو شل کیلو نو دا به کله خراب شو د ما ته را پښا کوی بچا دا ویته ډکی نل بندي دا کی څه خوانی نه ده قرآن مجیدونه چې خرڅیږي و تاړه ده اوس هغه دیوال غون دیم پکې دروازه جوړ کړی په دې په دن نرا لندل دی غندوین غون ته کړی دا پنچو منچو ولم ناسي دی خو یو بابا غون ته کیو مشتاکه به وته ویل دا په ټلیفون باندې نمبر ملا کو مشتاکه اردو کې به وتی ویلې چې مشین مې درولې ګول دا مسله پکې حال دا به مارا پشا ګوزه تمه یو ځګلی ویلې مل استادجی دا ډیر دروندې ک پرشکا کې مې ویلو کې ته نانا بیٹا نا هند کوالو او نانا بیٹا نا تم اب جوان ہو او ہمارے زمانے میں ہم پیدل اتنا جاتے تھے وی نا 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 تلا زوانی اور تبے پا دغه کې وتړلو یو رومیالی کې بدل د غرمې روټۍ راتله پاغه رومیالی کې پاغي کې پاغه کې به راتو ټول را پښه به کومه ته جا بیٹا الله کا نام لے پیدل کې سخوانی اتنی دور نه یې نو ته ماته دا وایا چې د دې کارپوریشن کالونی نه بده دي د لذا کرو تر له مدا یو روډ په دې برا ټنګ ټک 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 دا به ما پښه کړو په لښنه غري اشنه غري نه د په دې پول بچ ختم دا جاز بدل ته ولاړو جاز او دا د وس پني دا پول به میکراس کو دي مشتاق چې ولا سره بدن لاړو لاړو نو چل د بور سرم به مل یالا پدې ماشين کې دونه کار پیدا کیږي چې ما را ساده لرش نو هغه وتا چشمه واچول مشتاقي به پکې سنټ مټ سی کو بیا به را ته بیا را پښا کو نو بیا به ما پیدا لړو که په دغه ټایم کې ما ویلې وې چې پرنسپل سه ته اوستا پیونې ما زما کار خو په مارکر کې انک چول دي زما کار استاد له ډیسټر ور کول دي زما کار استاد له ټیپ ریکارډ سمول دي زما کار ز صفائی کول دي ما به دې پرنسپل د کورن یو وړې وند کې خځه و ای بس په خکړی ورا به کړل دلته مې راوړل دا شوګر مریض کله به مولا دوا نه راوړی دادی ست شل کیلو اوس په نه را پښا کړی دا په کلا سوک ملنه دا ما عادت ما به پښا ویوړ پښا به مې راوړل ته دې سړی و دته د اخبار ویلو بچ د بو ویلو ما به ته چپک نو ما به د اخبار ته وکړل دلته به مې خیانه شو واپس برات لمه علاقې ته دا غیر چا پیره زبنګ سبلینګ سی دی بلې بابو سی ابرالو نه دی په بابو سی مشهور کم د دغه سړی نه چې ما کم لرننګ وکړ کنه استاد بسنگ مینج کے پیرنٹس بسنگ مینج کے اسٹوڈنٹ بسنگ مینج کے خبر بسنگ کے ڈریس بسنگ کے تہذیب بسنگ کے ماں بچے کپو نہ کہ سلمات بیٹا کب پتا سے گئے چما چما پکی دل تک دے او بچے راڈا کی دسے بس کے آغ سڑی نے چکم لرننگ ماں کو جدید مینجمنٹ کے دے ٹائم کے درے سو کسان زمان درکار کئی آگا نالج نے نشت دو بالٹی اوبا سو دک کشان زمن پجون کے امین هر ځکه یو اپورتونټی برتره زمنګ رویه منګل لار نه راکی انا منګل لار نه راکی زد منګل لار نه راکی نه دا تاسو چې کوم خبره کوي چې دا د خصلتونو دی په یو شخصیت کې راشي تک خو د ټورو نه غټه مسله ده چې دا خو مو خپلونه مو خپل کار نه کو کوم په کومه اداره کې میو یا ک هن تر دا چې زمو خپل دکان هم وي یا ک خپل کوم اټای کېوم ناستیو نو موږ هغه خپل زموري نه پوره کو دا تاسو خو چې کوم خبره کوي دا خو چا خپل عقل ده نو دا خو زما خیال دی هغه په ناکامۍ بیا مخ وګوري په دې احساس کې دن نه یو ډېر غټ جهان پروت دی امین دا داسې یو جهان دی چې دا په انګریزي کې دی ته گروت مایند سیټ وایي دی ته جنونی وایي دی ته دیوانه وایي دی ته پاگل وایي دنیا دا ته پاگل وایي دنیا وایي دا پاگل ده
زه په دغه اکیډمۍ کې د انګریزۍ استاد شوم، په دغه اکیډمۍ کې بیا ډایرکټر شوم. د دغه ځینه بیا زما په ذهن کې یو خیال شو چې اوس به یوه خپله اداره کولاو، بیا د شلو کورسونو یو غټ جهان جوړ شو. کنه په دې کې دا یو ټکی چې هر الټه شي سیده کړه، د چا په خیر راشه، د چا په خیر راشه. نن په هر کارپوریټ سیکټر کې، په هر ارګنایزیشن کې، په هر ډپارټمنټ کې دا څونه مایوسه، پریشان حال اور دا د حالاتو نه بیزار خلق دی. یاد ساته د ده په شخصیت کې به خامخا دا کلچ موجود دی، دا به هم دونه کار کوي چې خونه تنخواه ورکړي. خدای گو که دا بوتل یې د دلته نه راواخستو، دلته کې وختم لا یې ماتیږي، ځان ذلي شوه. الله وایي ته چې څه تقسیمې زه به زیاتو، چې ته څه تقسیمې زه به زیاتو، ته عقل تقسیم کړه، زه به عقل درکړم. او دا یونیورسل فارمولا ده، څنګه نه خیم ویلې که په دې لاس واورې خلکه، عقل تقسیم کا زیاتی کی با، مال تقسیم کا زیاتی کی با. ستا سره چې سدی الله چې صدر کړی، الله وای دا دی ورک دی رول تقسیم کا. ته پویږه ستا په یو ټلیفون کال دی سړی مسله حل کیږي. هلکه د بندنه امید م ساته، د الله نه امید ساته. د هغه بنده په زړه کې چې کوم کور جوړ کو، دا د قدرت سره اکاونټ دی، یې چپړ پاړ کراتی واپس، دا دوباره راځي. ما ته هغه افغان بچی ویلې چې استاد جانا تا ویل د قدرت سره بینک اکاونټ کلاو کا، هغه اکاونټ ما ته د عہدې په صورت کې ملاو شو. بعد کې هغه مکمل کمپنی چې کله په بګرام کې امریکا والوته، دغه کینیډین دا ټول سټاف راغونډ کړو. په دې کې د پنځلسو کالو ملازم وو، په دې کې د لسو کالو ملازم وو. وایي استاد جان هغه ټوله کمپنی ما ته پواله کړه، سړی رانه لاړې چې په دې ارګنایزیشن کې په تیرو شلو کالو کې ستا غوندې کردار ما نه دی لیدلی، هغه هر څه ده ته پواله کړه، سر دې په خلاص شو. بالکل خبره دا ده چې یاد ساتئ، خزانې زمونږ ګیر چاپېره دي، نعمتونه شته. دا کول اول غواړي، هغه ټیمپو په کار ده، هغه ټیمپو نشته ذلیل یو. ډېره زیاته مننه کوم، او په دې تسلسل باندې به په راتلونکي وخت کې په یو څو نورو اړخونو باندې هم خبرې ترې کوو. قدرمنو، موږ چې په نننۍ پاډکاسټ کې دغه څومره خبرې وکړلې، بیا علیم شاه خلجي صاحب چې د یو کرکټر ذکر وکړو، نو زما په خیال چې که دا هر زلمی په خپل جون کې عملی کی او دغه خپل کې خپل کار سره د جنون تر حده مینه وکړي، خپل دفتر له وخت ورکړي، خپل وخت په هغه ځای کې پوره دا صرف کړي، او خپل ذمواري دا په صحیح توګه سره ادا کړي، زما نه د خیال چې دی به په جون کې کله ناکامي وګوري، بیا دا ریوارډ ملاوېدل دا داسې نه ده چې تا دې نن وکړو نو تا ته دې سبا ملو شي. دا وخت اخلي، او دا څنګه چې ګران محترم خلجي صاحب وویل چې دا جمع کیږي، نو دا تا ته ستا د صلاحیت په جوړېدو، ستا د شخصیت په جوړېدو، او کله چې رب کائنات وګوري چې اوس په دې شخصیت کې دا دومره ځای پیدا شو چې دې دا دومره بوج برداشت کولی شي، بیا تا ته د هغه توان مطابق هغه پوزیشن درکوي. بس خپل ځان هم رحم وکړي، په خپل چاپیرچل هم رحم وکړي، او د خپل ځان سره په خپل مینه وکړي. مشال اجازت ورکړي، الله پامان.